یہاں موجود میرے غیرت مند بھائیوں اور غیرت مند بہنوں کی موجودگی اس بات کا احساس دلاتی ہے کہ ہمارے بلوچستان میں غیرت مند موجود ہیں، اور اس واقعہ میں ملوث کرداروں کو سزا دینے کے لیے اگر حکومت کوئی کردار ادا نہیں کر سکتی تو یہ ہمارے غیرت مند بہنیں اور غیرت مند بھائی ہی کافی ہیں۔ بلوچستان قبائلی صوبہ ہے، یہاں پہ صرف بلوچ اسٹوڈنٹس ہی نہیں، بلوچستان کے چپے چپے سے اپنی بیٹیوں کو ہر قبیلے کے لوگ اپنا سارا اثاثہ سب کچھ بیچ کر اس یونیورسٹی تک پہنچانے کے لیے ان کا جو کردار ہوتا ہے وہ ایک غریب ماں باپ ہی سمجھ سکتے ہیں، لیکن اپنا سب کچھ بیچنے کے لیے وہ راضی ہو جاتے ہیں تعلیم کی خاطر، لیکن اپنی غیرت اور عزت نہیں۔ ہماری بلوچستان کی خواتین ہی کافی ہیں ان لوگوں کو سزا دینے کے لیے، کیونکہ تاریخ گواہ ہے کہ ہماری بہادر خواتین بلوچستان کی جو ہیں انہوں نے بھی اپنے بہادرانہ کردار ادا کیے ہیں ماضی میں۔ میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گی، صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو بھی اس واقعے میں ملوث ہیں، آپ لوگوں کا یہ جذبہ اور یہ جوش کم نہیں ہونا چاہیے جب تک ایسے بے غیرت لوگوں کو سزا نہیں مل جاتی۔ شکریہ، بہت شکریہ سسٹر۔ اب میں بلوچستان نیشنل پارٹی کے مرکزی کمیٹی کے ممبر محترم اختر شاہ کرر صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ آ کے اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زما خوندو، زما ورونو، زما مشرانو، زما ځوانانو، تاسو ته نن معلومه ده چې نن موږ پر دا روډ د څه دپاره ناست یو؟ نن موږ د یو ماتم پر شکل د دا دپاره ناست یو چې په دغه چاردیواله کې یو ویسي دی، د ده سره موجوده یو 5-6 لوکل نور بېغیرتان دي چې هغو 4-5 د ویسي سره بېغیرته انسانان بړوګان چې هغو زموږ و ګریبان ته لاس راچولی دی، هغو زموږ و عزت ته لاس راچولی دی، هغو زموږ و ننګ و ناموس ته لاس اچولی دی۔ زما ورونو عزیزانو، زه نن ستاسو په توسط په دغه روډ په آخره کې یو وزیر اعلی کښېني چې دومره لوژرې ده، او د هغه و مخته یو ګورنر کښېني چې د ځان یې ډېر شریفه سړی جوړ کړی دی، د ده شرافت او د دا بل صوفي دین دوستي نن موږ ته معلومه شوله چې دا خلک زموږ وروستۍ کومه بېعزتي چې موږ ته رارسېدلې ده، دا زموږ وروستۍ په بېعزتي کې نه دي شامله، دا خلک ناست دي خپل په کورو کې۔ زما ورونو عزیزانو، زه دا خبره کومه که جام صاحب، که گورنر صاحب، که ستا په کور کې خوندې و مندې ولې، که ستا په کور کې سیاسري ولې، ته به نن دا ډول ارامه نه وې ناست، ته به نن راوتلی ولې؟ سر دې خلاص و جام صاحب، گورنر صاحب، دا کرسۍ د 2 کالو بعد ختمیږي، دا کرسۍ د 2 کالو بعد ختمیږي، لیکن کومه بېعزتي چې دوی زموږ دا وطن ته رارسولې ده، هېڅکله به تاریخ ته یې معاف نه کړي، هېڅکله به تاریخ ته یې معاف نه کړي۔ زه بله خبره کوم زما ورونو عزیزانو، په بلوچستان دا کومه یونیورسټۍ چې ده د زنانو یونیورسټۍ وه، پر دا دماکه وسوله، په هغه ټیم کې په دا یونیورسټۍ کې 2000 نجونو سبق وایي، د دماکې بعد نن په هغه یونیورسټۍ کې په زراو نجونې سبق وایي۔ موږ د مرګه نه بیریږو، موږ د مرګه نه بیریږو، لیکن دا بېغیرتانو چې زموږ و عزت ته لاس راچولی دی، ای بېغیرتانو، نن د دا غیرتمندو خلکو په مخ کې یو اعلان زما سره وکړئ،
دا کم خلق چې په دغه کې مولوسه دي زه دا اعلان ته کومه دا خلق باید چې په دا پیلرانو راوزړوئ دا بې غیرته باید چې په دا پیلرانو راوزړوئ یا دلته غټ اور خاخر غټ اور بل کوي موږ ته یې به ناست یو دا بې غیرته دا بروگان دا اور تو وغورځوئ ډېره مهرباني سلام کرتے ہیں ان کی جذبات کو اب میں ٹائم کی کمی کو دیکھتے ہوئے ہم میں بلوچستان نیشنل پارٹی مرکزی کمیٹی کے ممبر میر ہمایوں عزیز کرد صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ آ کے اپنے خیالات کا